په سوات منګوره کې د مدین اوسیدونکو د سند په کشمور سیمه کې سلور خواریکخ تختولو او تاوان غوښتو په ضد احتجاجي مظاهره کړې ده. دوی د اغوا شوي تنانو د رها کولو مطالبه کوي. په دې اړه مشرق ټي وي نماینده نیاز احمد خان موږ سره په لاین دی، تفصیل ته معلومو. جی نیاز، تفصیل راکړئ په دې اړه. جی بالکل، په سوات منګوره کې د پریس کلب مخې ته د مدین چیل هغه کسان چې د هغوی څلور کسان په سیند په علاقو کې چې دی نو تختولی شوي دي، اغواکار وړي دي، هغوی نن احتجاج کوي. دغه پېښه څنګه شوې ده، څوک نیولی شوي دي او دوی په دې باندې سوی ما سره یو مشر موجود دی، دونه پوښتنه کوو نن چې دی دغه څه پېښه څه شوې ده، تاسو لږ خبر کوي. جی دا داسې کار شوی دی، دا زموږ دا کسان کراچۍ کې مزدوري کوي، ځان له رزق پیدا کوي، خپل د رزق دپاره، بچو دپاره، خپل د مور پلار مشرانو لپاره غو مزدوري ځان لکه هلته کې مزدوري ځل لګ ډیره مزدورو کې بیا د غشان تدا پیښه شي د چي یو کس د غلطه کې ځان له مزدوري کوله، بیا د غلطه کې د کسانو څخه کسانو پکې په فیسبوک باندې یا په ټلیفون باندې د سر رابطه کړی د زمونږ سره دلته کې اکسویټر ماشين دی مونږ دا خرڅو نو په هغه ټګي باندې هلته کې بوله دی کشمیر ته راوستي دی. دا تقریبا د هغه 4 تاریخ تیر شوی، 4 تاریخ باندې تقریبا میاش قابو شو دی. نو هغه هلته کې چې دی هلته کې راغلو د هغه زینه بیا هغه اوچت کړی دی او بوله دی هغه سره، حالان کې هغه ځان سره نور ملګری هم په راوستي یو سره د اکسویټر افریټر چیرې ته مونږ سره راشه هلته کې مونږ ته د اکسویټر مطلب دی تاسو پیژنې وګورئ او یو ځان سره مصری روان کړی دی، یو ور سره یو ډرایور ټیکسي ډرایور اغواکار اوس دا غواړي چې مونږ له یو نیم کروڑ روپۍ ورکړي. نو چې زمونږ سره یو نیم کروڑ روپۍ او زمونږ دغه نو مونږ په کراچۍ کې مزدوري بیا ولې کوو؟ مونږ بیا خپل دلته کې ځان له وړو غوڼې دکانداري دلته کې چې لس لکه روپۍ د سړي سره نه هم سړی ځان له په کاروبار کوي. بل مرګره موجود دی، اوس تاسو احتجاج ولې مجبور یې؟ چاره غوښتنه کوي سو غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. احتجاج خو مونږ د دې لپاره کوو چې نن 25 ورځې وشوي چې زمونږ کسان د ډاکوانو سره په قید کې دي، اول دا غو خبرې ته هم نه پرېږدي. نو اوس مونږ د سټیټ نه مطالبه کوو، مونږ چې کم دی نو د آرمی چیف نه هم مطالبه کوو، مونږ چیف جسټس آف پاکستان نه هم مطالبه کوو، مونږ د محمود خان نه هم مطالبه کوو، مونږ د مراد علی شاه نه هم مطالبه کوو، مونږ د شهباز شریف صاحب نه هم مطالبه کوو چې آیا دا سټیټ باندې سټیټ چې دی نو دا خلک د پاکستان دا خلک چې کم دي نو دا سټیټ چې کم دی دا د دې خلکو مور یې کنه. دا هر سړی به ځي آزادانه آزادي دی ته وایي چې مونږ به آزادانه ګرځو په هر ځای کې. نو مونږ سره اوس خو دغه روپۍ نشته چې مونږ خپل سړی آزاد کړو کنه. دا کومه حادثه ده چې نن په مونږ باندې راغلی ده، نو سبا په بل چا هم راتلی شي. زمونږ غوښتنه صرف سر دقه یوه غوښتنه ده او مونږ صرف دغه خبره کوو چې زمونږ دا کسان دي مونږ له روغ موډ پرېښو دی شي. دا کسان وایي د دوی احتجاج دا دی چې 15 ورځې وړاندې په سند کشمیر علاقه کې چې دی نو څلور ځوانان هغه تختولی شوي دي او د هغې چې دی په کرونو روپۍ تاوان غواړي. دوی د حکومت پاکستان نه دا غوښتنه کوي چې پوري طور پر دې هغه آزاد کړی شي.